هر سهار په هغه درد جاړي کې درمانې نشته. دا عمر خوړلې میرمن د خپلو هغو دریو زامنو پر قبرونو ویر کوي چې د تیر حکومت پر مهال بهرنیو ځواکونو په یوه شپه ووژل. د ننګرهار د شیرزاد ولسوالۍ اوسیدونکې ده. وایي هغه شیبه یې اوس هم ځوروي چې په یوه سهار یې د زامنو تر څنګ له کوره و جنازې ووتې. گنا برستنو کې څوک پراته وو، په هغه کې پراته وو، راجګ شول او راجګ یې کړل. برست کاټونه راکېست او راته وی وشتل. اما هغه مې چا سا پله لاسه ورکړي، اوس پیسه هغه باندې نه پوهېږم. په ډاکترانو ګرځم، په سوال او په داد باندې پیسې راټولوم او ګرځم. او هېڅ لالا مې نه قبلېږي، نه مې اصاب ښه کېږي، نه مې ښه ښه کېږي، نه مې بد ښه کېږي. نو زه څه وکړم اوس؟ دا ماشومان به دا یو بچی به څه شي ته شي. کونډه شوې مېرمن د خاوند د مرګ درد زغمي، خو د خپلو بچیانو هیلو ته اندېښمنه ده. وایي نه پوهېږي د دوی راتلونکی به څنګه وي. ما مخکې مې خاوند دي ویشتلې، ورنه مې ویشتلې، کوټې نه یار ورسته ویشتلو یې. ماشومان هم هماغه چې هغه شوي دي، موږ خپل اصاب له لاسه ورکړي. ماشومان هم ډار شوي، ماشومان هم دي، هغه سړی نشته د غاږ او د خاو د بد په خپل سر شوه. په موږ هم ډارو ترس تېر شو، له ډېره پورې علاقه په ځان او په هغه باندې په خپلو خوړو اوبو خبر یو. موږ پلار چې ژوند و، موږ ته وجه تاسو راوړل. موږ ته به ویلو چې تاسو مختب کې اچوه. اوس چې موږ پلار نور شیخ شو، موږ مختب کې شکیب وانه چولو. د یوې شپې برید دې کورنۍ کې څلوېښت تنه کونډې او یتیمان کړل. د دوی یوازینی سرپرست وایي اوس هم نه دی پوه چې ولې په نیمه شپه د کورنۍ غړي ورته بېګناه ووژل. نوموړی وایي له دې ظلم وروسته یې د کورنۍ یو شمېر کوچنیان هم رواني ستونزې ګالي. او په دغه ځای کې نور ما په دې خپل ولس کې، په دې خپل کور کلي کې ما ژوند کولو. موږ غریبي کوله، چا دیکانی کوه، چا مال پې و، چا یو شی کوو. مثال چا خاټي کولې، خپل غریبي م کوله. په غریبۍ کې امریکایان رااله، د موږ کورې لوټ کو، موږ کورې در په دره کو، موږ یې خوار وزار کو. هوایي تیاری ورسره وي. دغه کوم ماشومان چې دي، دونه زړونه وتي، دو هلاک و. دو چې زه کله رالم، مثال واتن دوه درې میاشتې ما ډاکترانو باندې ګرځوه، هغه کلي کور کې ګرځوه. دا یوازینۍ کورنۍ نه ده چې کړیږي. په افغانستان کې د امریکا شل کلنې جګړې له ډېرو داسې کورنیو د سرسړي اخیستي او اوس کړاوونه ګالي. عام خلک بیا د اسلامي امارت له چارواکو غواړي چې دا ډول کورنیو ته دې ځانګړی پام وکړي.